جلال آباد ښار کې د یو شمیر هوټلونو خوندان د خپلو ګټو لپاره ښاري فرهنګ ته پاملرنه نه کوي، له پلي لارو او عامه ځایونو نامناسبه ګټه اخلي. ښاریان وایي دې چارې خلکو ته ګڼې ټولنیزې ستونزې راپیدا کړي دي، او د جلال آباد ښاروالۍ مسؤلینو غوښتنه کوي چې د دې ډول کسانو سره قانوني چلند وکړي. دلته د خدای مخلوق تیریږي، د خلکو مونځ کې دلته اسلام د دین د پورې خلک بلمازه کیږي. خپل دغه دوکانداران هم هیله کوو چې دغه خپل نظافت خپله مراد کړي، پیپ لري و لخته شته باید پخپله پوه شوي دا لختي د اوبو تیریږي. دا که په سړک باندې داسې اوبه تیریږي او دا سړک یوه میاشت کې خرابیږي او د بین نه ځي، دا خو زموږ تاسو په وینو جوړ شوی. بلخوا د ساختماني برخې انجینران بیا په قیر شویو سړکونو د دوامداره اوبو پرېښودل د سړک ویجاړېدو او زیانمنېدلو خبره کوي. د ټولو ښاریانو او د ټولو ګډ مسؤلیت دی چې په سړک باندې دوامداره اوبه پرېنښودل شي، ځکه د سړکونو کوم چې د قیر طبقه ده، د لاندې چې کومې طبقې دا متضرره کوي، چې کله دا طبقې متضرره شوي نو هغه طبقې کینی نشست کوي، چې کله نشست وکړو نو د پاسنۍ طبقې د ماتېدو ډېر چانس دی. خو د هوټلونو خاوندان بیا وایي چې په سړک دوامداره اوبه د دې لپاره پرېږدي چې د هوټلونو مخه یې پاکه او مشتریان یې ډېر شي. موږ مینهولونه لرو، دننه ښه ښاروالي ښایسته کار کړی، ښایسته ویلې راته جوړې کړې، دلته وګوره ښاروالي دغې راته تختې لګولې دي، اوبه زموږ راوتي لختې ته، د ټولو هوټلونو دېخوا ټولو لختې ته ځي، هېڅ سړک ته زموږ اوبه نه راځي. او یو صورت کې راتلی شي چې دا مخه مرداروي یا باران وشي، داسې یو لاره بنده شي، دغې په خاطر باندې. په ورته وخت د جلال آباد ښاروالۍ د مارکیټینو تنظیم امیر شاکر الله سباون وایي هر هغه څوک چې د ښاروالۍ له شته قوانینو سرغړونه کوي، دوی پر وړاندې جدي او قانوني چلند به ورسره وکړي. یوازې اوبه نه، کله کله تاسې ګوري دوی هغه غوړي نور مواد هغه هم په دې پلو لارو باندې اچوي، چې دا خو یو دلته د کثافاتو ډیرې جوړیږي، بوینه جوړیږي، بل طرف ته سړک ته زیان رسیږي، نو دوی مراغوختي دوی سره خبرې کوو او ان شاء الله مخنیوي کوو. عام باور دا دی که د جلال آباد ښاروالۍ ترڅنګ ښاریان خپلو مسؤلیتونو ته متوجه او ښاري فرهنګ ته پاملرنه وکړي، نو یو لور به خلک له روغتیایي ستونزو وژغورل شي او بل لور به د ښار پاکوالي ته پاملرنه شوې وي.